چا بهار بندر یو لغ بندرونه د سیغا افغانستان غواړي خپل حغه ستراتیژیک یا اقتصادي یا د راکړوار کې خپلغه موقعیتونه ته تغییر ورکړي لکه څنګه چې موږ تاسو به خو دي شاهده یو د کراچي بندر نه به موږ تاسو هغه اموال بم صادراتي وره تیار راکړوار کوم لغه بندر نه ډیره تر سره کېدل دیbase مشکلات په اساسات هم نه دسی مثلا مګو تاسو وایار هر کارت مثلا مشکل وایي بعد د تړون نه دی شاید هله هجوم د کار ډیر وی حالت په خپل پاکستان هم غوړي سی خپل صادرات او واردات لری پم دی بند برادر باندې خو سمګو نس کولای شي لغه بندر نه لکڅنګ سی په خامتر استفاده کړو په غو انداز په کاچا باندې و سان تر استفاده کړو سیده شاید تاسو هم د دې شیدو سی تر دریز وروره د مګو تاسو کانتینرونه حالته تا باند پاتیو ډیر مودې پاره هغه باندې ډمریج راته ورستر بلې اضافه ماليات راتل او دغه مالياتونو په اساس باندې موږ هغه اموال نس کولای شه په دغه وطنوال باندې په ورزان نرخ باندې اوپروړو و س د دې لپاره د موږ تاسو سني دولت وغوښتل چې کچيري نسو کولای لغه بندر نه لکه څنګه چې په خاطر نه استفاده کولای سي هاسي استفاده تر نو کړو د دې یو بل بديل لري په لاټکشل سي اوس خوشبختانه د چابهار بندر ساده یو لهغه بنادر نه دی صدا نوې تاسیساته وای دی اووازي شاید اقا انکشافي ستونز هم لري سپدي سره مثلا د سړکونو يا د لوی پروژو او د هغه بنادرو يا د سټاکونو جوړول سمګوتاسي اورتذرات لرو او وکولاي سوخپل اموال لغه لار نه افغانستان ته صادره وارد کړو کچيري دغه مشکلات هم حال سي لکتنګ سي د دغه بخش کې سرمایې گزارې لپاره هندستان یو <هده> هغه خپل خواخوګي یاد دي فاند په نظر کې نیولای دا او غواړي د کوم مشکلات سدي حالت هغه پروژي سدي یا سی غواړي په دې لار باندې تغوراته ګرځي ترانسپورټ لوجيستیک او همداسې نور امسال دې دوه باندې نو د دې لپاره کچیر دغه پروژي پالیسی او پالیکې دون کې دي او باید په دې هم سي بعضي پالیسي دي او بعضي په دې خاطر پدې دا کاری ظرفیتونو ته ضرورت لري که سې او کار موږ تاسو په الکو باید <تصف> غله لپاره کافی بودیجه موجود وي که سه کافی بودیجه موجود وي بی بیا البته موږ تاسې ګورو اولویتونه ګورو سه په کوم کارونو باندې باید موږ تاسې اول اقدام وکړو که سه هغه اقداماتو ګورو مثلا له سٹی بای سٹی باندې د خپل مثلا هغه قدم په قدم باندې پرمخزو او غواړو چې د چبهار بندر هم د اصل کټ د کراچي بندر نه صفازمیتوګه افغانستان استفاده کواله اوس بل دي چبهار بندر نه استفاده کوو نوډیر فوکاس د افغانانو هم په دې د سي هر کله کلیوی لارې موږ ونه سو کړل خپل صادرات اروپאי هندي او نور مملکتونو ته انتقالوالې نسو د بهر لاره نو موږ تاسو باید د بدیل لارې د لپاره باید وي اوس د غا د چابهار بندر یو خدي بدیل لار هم ده او د تلته دغه مساحتم نظر د کراچۍ بندر ته دا هم لاند نو هر څومره سیو کولې سو موږ تاسې کچيري یو مملکت تصادراتو لرو په خپل وخت کې په پامغه ماده کې کلد یو غوي د تقاضا مطابق موږ سکو صدراتور ته ولرو بله ډیر مننه مبارس سبدار ته وای چې په چبهار بندر کې افغان پنګوالو ته لا زیاتې سنتوي برابرول په صادراتو او وارداتو څومره غیزه کول شي ګوره صاحب کئ چې اهر څومره دغه موږ تاسو پخپله هم په دې مملکت کې وګوره کئ اقتصادي مشکلات حل کیږي یا دی پنګول لپاره موږ تاسو هغه زمينه سازي کوي او سیغا د هغوی لپاره اسان لاروي وو کولی سی په اساني سره دوی سرمایې گزاري وکړي او کله سی دوی سرمایې گزاري کوي په یو بخش باندې یا مثلا کچېری د مګوتا سره زو دلته په بندر کې په سٹاکونو باندې یا مثلا په ګدامونو باندې سرمایې گزاري کوي سی څومره ګدامونه ډيريږي په غومه اندازې باندې مګوتا سوال کوالي سو اموال ډير راوارد کړي په دې ګدامونو کې ساتلې سی بیا کوالي سو را انتقال کړو خپل مملکتونو ته نو ام دغه سی کچېری مثلا دغه ګودامونه ډیریږي د یو ور د ټوکلو لپاره بل د صادراتو ټوکلو لپاره بل هغه ګودامونه سیاغه د مثلا د وچو میوې لپاره یا د سبزیجاتو لپاره یا امدا نور اغاځ ناسغه آغا خرابیدونکو دله لپاره مثلا سرحدخانی او ته جوړی شي او دپ کې اوسه تل سي نو ته بنغه څوک سي سوداګري کوي نوغه غوړي سډیر اموال دي بنادر ته انتقال کړي ولېالته ندې خرابیدو امکانې هم کم وي او بل دي ترڅان کول سي په خاتوږي دوی صادیر کړي نو پنګول مداخله د دا مثلا په دغه بخشونو باندې باید اول تمرکز شي سمو تاسو الته د تمزای لپاره د ترانسپورټ لپاره او دیغه هغه اشخاص لپاره څنګه ترانسپورټي مثلا اقدامات کیلا کړي ډرایورانو لپاره دیغه خدمات لپاره هغه اشخاص هغه ي... د غموو آغا یو موټر نه بل موټه یا ګودام ته کده کوي دیغوی لپاره هر څومره خدماتي کارونه تر سره کیږي هوټل نه جوړیږي نو په دې سره د هم دی پنګوال لپاره خده او هم د خلکو لپاره یا د سوداګرو لپاره خلک <تصفح> په کار ورسلام بوځي دلته به سوداګر لو پارو مثلا دمو تاس درا کړوارت کیږي اوس را زو دي خلکو لو پارا کچیر پنګون کیږي مثلا په دې بخش کې مو تاس پنګون کو نو پنګون ته تاباند خو په ماشين په ذریعہ نه کیږي خلک اشخاص کارګران ته ضرورت ده دلته به ام ایرانی کارګران یا به افغاني کارګران هم متخصص <متحدث> اشخاص افراد وي څوک سی په دې بخشو کې خو ورتیا ولري کلهس مثلا یو شخص ورته ولري د کارګري یو خدای داسې مثلا دی مو تاسې غیر معیاري کارونه دی هغه کارونه چې هغه تخصص ضرورت نه ده هکوس مثلا د خاورو د دوه انتقالول دی بلدال سي دی یو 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 ساختمان جوړو دي لکه و د تاسې د استودیو د جوړولو پر هرڅوک نس کور داسې استودیو جوړه کید یو متخصص شخص ضرورت دی دی مثلا څو متخصصین ته د ټکنالوژي بښته ایجاد د مثلا د ریډيو بښته ایجاد داسې دا تاس غونته دا. جرنالستان ته ایجاد هلته امام داغه شخص ته ضرورت ده کومه ته مثلا د دې په جوړولو کې مثلا د دوی نه هغه استفاده کیږي هر بخش ته مثلا موږ تاسې کوول چې دو ګدام لپاره هلته د ګدام په په با ماوالبانې باید اشخاص پوسی مثلا سوداګر چې البته ګدام ګدام کوي فایفو لایفو مثلا اېوريج کوم کوم جناس مثلا مخکړه غلی باید سره کوم وزید وروست راځي بیا څه قسم سي دي له لپاره وایي مثلا کټګوریا نه دوی ورته ترتیب کړي نو هر څومره سي دل ته سرمایه گزاريل وړيږي دلته دي خلکو ته د کار زمينه مسايه دي خو د کار زمينه سره مستقیم دا, دا, دا. نه دي مثلا اغه متخصص اشخاص وسه اغه تخصص دري غوته ضرورت ده نه نو راشخاص ته هم ضرورت ده زوانان ته ضرورت ده د تحصیلیا ته افرا ته ضرورت ده کوم څه ظرفیتونه لري او کوم څه غواړي څه ظرفیت له هم پیوړسي هلته کول سي یو تخصص تر لاسه کړي کچيري وکولاي سي نو دووي باب دي بنادر په پوساتنه کې دي بنادر په جوړولو کې دي دغه سي مهم زاين په دتن زاين په جوړولو کې به دوی هم همکاري وکړي موږ تاسې به هميش دغه سي اشخاص ته باید ډير زمينه سازي وکړو سي اهم د افغانانو ظرفيتونو رسرلوار سي او بلبه یوخه عوادت خپل کور ته تند تر لاسه بلې یا نستاس خبرو غنډ چور داده چيله وي خو به سوداګر روپنګوالو ته د فرصت و چې پنګونه وکړي بلې خو به ملت ته دا چانس پلاس برا چا و چې لري ته د کار زمينه برابر شي بله ډېر مننه چا بهر بندر د هواط تولیدات لپاره سمره مهم بندر دی ولدي لارې پاسانی کوم هوادون ته مو تولیدات استولې شو صاحب ګورک موږ تاسو ګورو مثلا د کراچي بندر مقایسه کړو د موږ تاسو هغه اجناس چې غوښتل موږ افغانستان ته وارد کو یا هغه مو چې غوښتل افغانستان هندوستان ته یانوري اروپאי هیوادونه ته ساده سادهرو دی واردات او صادرات کومه کومه مقایسه 373 سرګوسوې ده تر فکر وکړو چې دیمغه یو وخت کې له پاکستان سره د 3 تر 4 میلیارد ډالرو پورې دیمغه تاسو صادرات او واردات بول اوس دغه کاچا صنعت 100 میليون تر 300 سره ده کدغه د چا به هر بندر دغه د ایران هیواد ووغواړي دغه تنظیمه سازي وکړي د تخ لا ا پرښتیا ورکړي او د دی دې لپاره مثلا د افغانانو سره دوی یو لاس سي هم لاس سي د هندستان هيواد سره د اروپאי هيوادونو سره نو دلته موږ کولی شو دغه رقم سی په خو په پاکستان کې په نور هيوادونو کې مو تاسې په مصرف رسو یا د راکړي ورکړي هغه جریانه تر نواري الته نو دې سره په دغه مفاد ایران ته هم ډیر متوجي کی نو موږ غواړو هر څومره سی دغه لار کې مثلا دوی د انفراستراکچر څر باندې کار وکړي زربناي پروژې په لیکړي او ایران هم پدې کې سهام واخلي سرمایګزاري پیوکړي ولې لدغه نه یو خاص اوای دوه تر ازي یعني आवाज کټ افغانستان پور مختص نه د نور هوادونو ته تب... هم موثر تماميږي ګور ساکسب اوس خموږ تاسو غواړو خپل صادرات وړکو د خپل صادرات د وروال لپاره باید څوکړو موږ تاسو غواړو یو یو بازار ته پیدا کړو اوس بازار ته موجود ده مثلا اروپي هېواد هندي هېوادونه دي سګوړ دي افغانستان غو محصولات واخلي اوس د محصولات لپاره موږ تاسو بهري لار نه لرو ګوادار نه لرو څکله ته بندرنه لري نو ته څه به څه کوي ته به هوا سره ځان تړي لکه مخکې موس مثلا هوا سره تړلې اوس به چا بهار سره کچې له چا بهار باندې مشکلات راځي بیا کراچی باندې باید متوسه کار وکړي غو ستونځم باید حل کړي خو اوس د دې لپاره چې دغه ستونځ حل کیږي او د دې ستونځ باندې کار کوو دلته د موتاص صادرات ورېږي دلته به با خلک بازګران لکه څنګه چې په خوا د دوی اغه شاوق او زاوق د دوی تولیدات او محصولات ورسره به لوړېدل ندغه وست د څو وخت کېږي دغه محصولات موږ تاسو مخکره ټټی دودي دمو تاسو دو صادرات تاس کې کمخ راغاله دغه دی بندش د لارو په اساس باندې ید دي دی لپاره سړي خلکو تقاضا ورته ډیر نه ሰدلته سوداګر او هغه اشخاص یاغه غوړي محصولات نور مملکتونو ته تصادر کړي دغه سوداګرو دلته پنګونو نه کړله کچېری دوی پنګون په سوداګری بخش باندې نه کوي نوتابند د دیمو غو تاس محصولات باندې مستقیم تاثیر لري دلته دیمو غو تاس محصولات راټیډيږي کله چې محصولات ټیټسي د تصادراتو دمو تاسه کمیږي نو د دغه بندر په واسطه باندې بدلت دیمو غو تاس محصولات به کالترب بل کال په پورې بسند وړيږي بل و سوداګر پنګوال مخکې تر دې سي دوی دا یو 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 زره وکي يا مالداري په بخش کې يا دي نور په بخشونه کې مثلا دوی کار کوي غواړي ستلته وچه ميوي دي پروسس کې وچه مي تولید کوي او دي دي باغداري په بخش کې مثلا دوی کار کوي نو دي به مخ کې تر دي دوی سره دو پانګونه کوي دوی ته پانګونه دوی سره سر ماي گزاري کوم کنه پیسې ورتور کوي کله <مت مت> سدا پیسې ور کوي نو دلته باغونه به با ډيريږي دي باغونه په ډيرهوالي سره به دیمو تاسې لپاره دا به خو هي ستلته با یو خو بمزمک خړو به وي بلبمو ګوره دا بل تاثیر دا د سیممو تاسو د حواس مثلا ککړتیا لري ی د اقليمي تغیرات راغلي دي د یو لامل د طبي زنګلون باندې متاسیر ته واغ کنه د لمان زمړې دي او یا مثلا لمانځت لري دي او یا د جنگونو په واسطه لمانځلاړ نو د دغه زنګلونو یا د دغه باغونو په واسطه باندې به با موږ تاسو د دغه خوابمو هم خسي <تصفح> د مو تاسو طبیعت به مو هم جوړسي د دې ترڅنګ په دې باندې سرمایې گزاري مو تاسو کولی شو یو اوائد بزګران لا ستروړي دومره هغه سرمایې گزاران چې هغه غواړي مثلا د افغانستان صادرات لري هغه به دغه سرمایې گزاري کې د دوی سرمایې کې بزياتوال راضي د دوی د سرمایې زیاتوال سره دوی به هم سرمایې وړيږي هله ته موږ تاسو بزګران ته تا لا را واریږي او غوي سرمایه بلويږي او دي تر څنګه د ترانزيتي او عاید ایران ته دیريږي هر څومره سي ډالر نمګه استفاده کوو باید موږ تاسو ترانزيت او عاید ورکوو ایران ته نو دغه عاید سره د ایران هغه هغه اوسني کوم مشکلات سي دي لکه څنګه چې موږ تاسو ګورو دي غوي دي پیسې ارزښت خراب او نور مشکلات سي دوی لټول هوادون سره مثلا په انزوا کې دوی وقرالري دغه مشکلات به دغه لار نه هل کېږي وس ګورې بل یو بل مشکل داده کچېری مثلا په ایران هم غواړي لکه پاکستان و تل کنه نورې ودون غونته لخپل سرحدونه دیوال نه تاو کې مثلا ځان په پنجری تاو کې لدی نه ځان خپل لکه باغواش غونته داسې مملکت جوړ کړي نو دوی په خپل په اقتصادي اقتصاد دی ځان منکی موګه غواړو د دوی اقتصاد باید آباد وي ټول اسلامي مملکتونه نه مداخله دا او د خپل گاونډي ودون مداخله دا سی سرحدونه به اخلاص وي لکه څنګه چې یورپایی د تر څلوه مملکتونه د پخپل منځونو کې هیڅ سرحد موجود نه ده او دوی کولای شي خورا خروار کوي دا غسی موږ تاسو ګورو غوي اسلامي مملکتونه نه ده کفري ده دوی ګور یو اتحاديه جوړ کړي ده موږ تاسو ګور اسلامي اتحاديه یو یو یو, یو پاک دین چې په رواني موږ تاسو ته ټول په یو مسجد کې ویډیو یو ملای امام سي مونځونه کوي کداغه یو سرحات جوړ کو دغه یو مملکتونو سره راټو وس آسیای میانه سي جنوبی سي او, او, او دا نور مملکتونو سي دا ټول سره یو ځای او یو داس یو هوا جوړ کو سي هغه سره سرحد موجود نه وي ک سرحدون سره موجود نه وي موږ تاسو د صادرات مودې موږ تاسو په اقتصاد باندې مستقیم تاثيرات لري نو د ما هله داس ګوره ک ك... چیرې د افغانستان هوا هم داس اقدامونه کوي د دوی لپاره هم zarar da aw hagh hawaduna ka chiri gwaadis di mungo iqtisad ta wada da gure le di sara ba di dui iqtisad khara pegi di sara ba di dui pa pa hawad ba ni mustaqim ta'sirat lari bia ba hal ta dui dagha panjeri ya dagha di walna ba nasi khatma walai aw hal ta ba di dui iqtisad safar daras talai bala mubarak sab de ra zata mana da ra tawich chabahar bandar de hawaduno pa sauda gari aw de hawaduno di aadi ko pa barkha ke somra muasar ta mana de shi ګور سهکسب سي هر څومره متباتسي مثلا بنادر لرو هر څومره کولې سو نور مملکتونو سره پراختيا پیدا کوي یا راکړ وړ کوم سر ډيريږي هغه افغاني افغاني تولیدات پیځني هغه افغانستان په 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 سوداګري بخش باندې پیځني سي په افغانستان کې هم د سوداګري تر سره کېدای سي و اسکه څومره مغو تاسې نور مملکتونو تخپل اجناس مستقیمه توګه ساډویر کړو سکه <تصفح> سپ دا دیمو مغو تاسې په ټولو هغه بخشونو باندې ډیر تاثیرات لري چې هغه د افغانستان په نوم باندې د افغانستان په ملی هویت باندې د افغانستان په دې کرنسي باندې په دې پیسو باندې مستقیمه اغیز لري هر څومره سې دیمو مغو تاسې راکړې ورکړې لري دیمو مغو تاسې ارزښت لوريږي تنه دا نه سمسان اقتصادي ارزښت وګوري هم لوري دوه حالت کده سياسي ارزښت محمد سره لوريږي لکه نن سي موږ تاسې افغانان خلک په غريب هيواد په مسكين هيواد پوغو خلک باندې پیځنی سدا هميش نور خلکو ته اړتیا دي نو په دغه بنادر باندې په دې صادراتو باندې بیا موږ تاسې کولای سي داس یو هيواد باندې پیځنی سی وغني هيواد یو پرمختل هيواد باندې وګور تاسو د میګو تاسو غالي دي د لاسیس صنایې دي لاسیس صنایې مو د نورو مملکتونو په بازارونو کې په دریم لاس باندې په فلور رسیدي دا ګوره ډیر غټ مشکل ده په دې سرمو تاسو نسکورې چې خپل جنس لپاره په خپل قيمتونه تعیین کړو قيمتونه موخه تا خلق تعیین نه دي د تا جنس ته باید په خپل بازار موندنو کې هڅه ورته تا قیمت تعیین کړي کچې د دریم لاس باندې مثلا و فکر وکړم کتلک تاسو ته څه فکر وکړکه یو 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 جکی یو دنه دکان وی نو د خندار ته قیمات تعین نه بله او کچیر دکانونه ډیر وی بیا ته خار کو قیمات تعین اوس د افغانستان لپاره کچیر نور مملکتونه دوه مملکتونه د موږ تاسې اجناس اخلي موږ تاسې به تشکی هغه به موټه قیمات تعین نه راتوی په دې قیمات باندې ته جن سخل د تا داسنه په دې قیمات تحصیل کیږي لکه تور جلغوزی موږ دې په دې قیمات باندې تحصیل کی اوس کچیر موږ تاسې مستقیم لڅومم لکټون سره رابطه ولرو راکړوار کیدلو او دې سره کولای شو د خپل د جنس د قیمات تعیینول د دې موږ تاس په پلاست کې وي د دې موږ تاس په واقع کې وي نو دې سره کولای شو څومره چې تقاضا د خلکو لوريږي څومره د خلکو غوښتنه لوريږي موږ تاس بدلټ قیمته نور تلواړ کو نو کو به کولای شو ګور کچې مثلا هر جنس د تاخال وړيغي قيمتونه لد وړيغي د ګوره حمد دغه خالکلو پاره ش دا پکار کوي دوی تولیدوي د دې د جریان د تولید په, په کار اچولای دا او دغه محصول مثلا د دې د هغه حالت تر سوال سي په فلور ورسيږي خلک لري استفاده وکړي نو دې تب څومره پیسې راځي او دې تر څنګ هغه سوداګر سي دغه افغانستان نه نور مملکتونو ته سادروي دوی دوی لپاره به ډیر ګټه وایي نو موږ غواړو سي څومره مو له نور مملکتونو سره اړپټي ډیریږي په مغه اندازه په افغانستان ټول هغه ارزښتونه چې هغه نن موږ تاسې یا نه لرو او یا کې لرو هغه په ډېر ټیټ اندازه کاچه باندې دي, دي نو د دې کاچې دل وروال لپاره باید موږ تاسې مستقیم باید د خلکو نور نړي سره اړیکو نور نړي سره اقتصادي رابطي حثمه ټینګوالي په حالت کې وی دیموږ تاسې مالیس تنځه دیموږ تاسې اقتصادي ستونزې دیموږ تاسې د صادراتو او اریداټو یا د راکروار کې تنځه مو د حل کې دوه په حالت کې مبارس شه بد ورسته پښتنه په توګه دارته وي چې د چاوهار بندر غره مديريت او تری پخړه ولګټا خستنه سمره اقتصادي پر اخته یا واده لامل کې دي صاحب صاحب هر څومره لکمخې موسام ویل متخصص اشخاص افراط هغه اشخاص هغه مسلک لري هغه په دې باندې پیږي د وړتیا لري د دې ظرفیتونه لري او د دې پهل لري امداص بناډر کې کار کوي دا هغه بندرونه د د د د هغه خري نقطه ته یا دې او نقطه تر سوال دي چې په غو باندې ډیر غټه وایي تر لاسه کړي نو څومره چې د خمودیرات کې چې څومره چې د نه ښه استفاده کوي څومره چې د خلک په خطوګه په دې باندې راکړ ورکړي من ولدينه موږ تاسې کولای سعودي دغه سی ظرفیت دغه سی مديريت په اساس باندې کولای سعودي خلاص تراډونه ولرو نو صاحب ډیره توجه موږ تاسې باید د دې لپاره وي چې پوکاست مې پدی وي چې څنګه وکولای شو لدی کې لدی نه خا استفاده وکړو په د باندې کار وکړو او د دې لپاره د مديريت لپاره هغه اشخاص باید تعین کړو چې په افغانستان او دړي په گاټوي بلې د اقتصادي چار شونن کې خاغله محمد ایسا مبارز تاسو ملته یونه دې مننه کومه ودان